په ډبر ولی سپه حضرت انسان اوس نو ته خوشوي کدی حضرت انسان په ډبر ولی سپه حضرت انسان اوس نو ته خوشوي کدی حضرت انسان درنه تنگ دی هر ژوندی حضرت انسان خدای تعالی دې کسړی حضرت انسان درنه تنگ دی هر ژوندی حضرت انسان خدای تعالی دې ک سړی حضرت انسان زخ ډیر ناز در کوي خدای حضرت انسان زخ ډیر ناز در کوي خدای حضرت انسان زکه شولې داسې شی حضرت انسان زخ ډیر ناز در کوي خدای حضرت انسان زکه شولې داسې شی حضرت انسان او فکر وکړه یو ګړی حضرت انسان داسې جوړ شول درنه هي حضرت انسان فکر وکړه یو ګړی حضرت انسان داسې جوړ شول درنه هي حضرت انسان او خیاری بلا ده اے حضرت انسان لکه کایش لیونه حضرت ډیر ډیر او خیاری بلا ده اے حضرت انسان لکه قیش لیونه حضرت انسان په ډبر ول سپه حضرت انسان اوس نو ته خوش وکدای حضرت انسان درنه تنگ ده هر ژوندی حضرت انسان خدای تعالی دې کسړی حضرت انسان زخ ډیر ناز در کوي خدای حضرت انسان زکه شول داس شی حضرت انسان داس جوړ شول درنه اے حضرت انسان فکر وکای او ګړای حضرت انسان او خیاری بلا ده اے حضرت انسان بیخی دی اوگده کڑی دا نکان دی بنگلی والی احتیاط کوا راغلی طالبان دی بنگلی والی بیخی دی اوگده کڑی دا نکان دی بنگلی والی احتیاط کوا راغلی طالبان دی بنگلی والی پوهیگی چه وس خلق غریبان دی بنگلی والی ډیرو خلکو خپل بچی ته آوان دي بنګړي والې او راوړي دي زاړه ماډل شیان دي بنګړي والې بل دا چې له پخوا په بیا ګران دي بیخي دې اوږده کړي دا نوکان دي بنګړي والې احتیاط کوا راغلي طالبان دي بنګړي والې پوهیږي چې اوس خلک غریبان دي بنګړي والې ډیرو خلکو خپل بچی ته آوان دي بنګړي والې راوړي دي زاړه ماډل شیان دي بنګړي والې بل دا چې له پخوا په بیا ګران دي بنګړي والې او ترا تا د رنجو کسوړه سکړه بنګړي والې احتیاط کوا چې توره دې په خوله کړه بنګړي والې را جسم دې په بیا لکه کا بنګړي والې او رښتیا تا د لیلا پښتنه وکړه بنګړي والې رښتیا تا د لیلا پښتنه وکړه بنګړي والې بنګړي والې خبره شوې لیلا خو یې واده کړه بنګړي والې خو قیس بیچارګي ته ورنه کړه خبره شوې لیلا خو یې واده کړه بنګړي والې خو قیس بیچارګي ته ورنه کړه گدا مین کا خدایا پاچا مین کا خدایا پریار کا دی یو خکلی آغا مین کا خدایا و شیخ محبت وکا ملا مین کا خدایا ظلمے مین کا خدایا بڑا مین کا خدایا ما بیا مین کا خدایا خوبیا میں پلیلا مین کا خدایا صوفی مین کا خدایا حاجی مین کا خدایا ساکی مین کا خدایا سخی مین کا خدایا غنی مین کا خدایا غازی مین کا خدایا خالی مین کا خدایا ولی مین کا خدایا ما بیا مین کا خدایا بیا میں پلیلا مین کا خدایا ما بیا مین کا خدایا بیا میں پلیلا مین کا خدایا چراغ کارا شوا پیاله پیاله شو چراغ کارا شوا پیاله پیاله شوا په سټیج سایه شوا کګه وګه شوا لایټونه سره شول چوپتیا خوره شوا شپیلې شروع شوا سوی نغمه شوا گیتار چې چپ شو نرمه تبله شوا
رباب را غبرگ شو، ملای چمبه شو، چک چک وشوی پزا خواگه شو، د پیزیب شرنگ شو، چوچا کامره شو، پسرو نکروزو سپینا پخه شو، لطا شروع شو، گده شو، لطا شروع شو، گده شروع شو، نغمه غگیگی، اغا نسیگی، نغمه غگیگی، اغا گدیگی، هنده و ساستا، سرطاویگی، ناسا پاولیگی، چپتیا ماتیگی، ساس شروع کیگی، هنده و ساستا پستیج سولیگی، کامرا سینو تا مخامخیگی، کورتا گوری سره غرکیگی، کنیچ داس سحنه تیریگی، دچا پزربا سس تیریگی، لطا شروع شوا، گدا شروع. لتا شروع شوا، گدا شروع شوا، او خواخه مخپلا، خواخه مخپلا، و موبایل می ویدیو کتلا، رنا می دیرا ورکم اولا، دشپی پزای که پوش بی نکلا، چی پو یوتوب می ولا تا ولا، زرا کلاسیکا، هندی غزلا، دزان سرمی کپی کولا، یوش و خلاسا، پلی میکړه بلا زیاتی ویده شا خیس پاگل زیاتی ویده شا خیس پاگل خیس پاگل دا گوره مڑی دی دمڑو جنازه کئی خدای مودی پرده مڑی دی دا گوره ای مړی دې د مړو جنازه کوي خدای مو دې پرده کوي دا ګوره ملا ولاړ دی خلک سجده کوي دا ګوره انسان په کم بخت مځکه څه کوي دا ګوره دی غلی دی څه نه وایي څه نه کوي دا ګوره آسمان هم بې غمه تماشه کوي خدای مو دې پرده دا ګوره انسان په کم بخت مځکه څه کوي دا ګوره دی غلی دی څه نه وایي څه نه کوي دا ګوره آسمان هم بې غمه تماشه کوي خدای مو دې دا ګوره ای دا ګوره ای دا ګوره ای دا ګوره دا ګوره دا مه کوه ای منو شاوخوا ګوره دا ګوره په ځان باندې دا څه دا زمانه کوي خدای مو دې خدای مو دې پرده دا ګوره زان باندې دا صدا زمانہ کوي خدای مو دې پرده کوي دا ګوره دا ژوند ولا کسه بلا وهلې دا ګوره د ورځې او د شپې روح خطرې دا ګوره دا ژوند ولا کسه بلا وهلې دا ګوره د ورځې او د شپې روح خطرې دا ګوره مرګې سر ته ناشته زمزمہ کوي دا ګوره مرګې سر ته ناشته زمزمہ کوي خدای مولی د ورځې د سهار موسم سپرلی موسم بهار موسم د خدای په نور سنگار موسم د فیض او د رحمت موسم رنگین د عبادت موسم د مینې محبت موسم د کار او حرکت موسم د ورځې د غرمې موسم د خوند او د مزې موسم د جوش او د جذبې موسم د کار او معاملې موسم د ګټې د تاوان موسم د هیلې د ارمان موسم رقیب موسم جانان موسم د لمر او د باران موسم د ورځې ماسپخین موسم حسین موسم رنگین موسم شیرین موسم کمین موسم اترین موسم سنگین موسم خسته موسم خیسته موسم چپه موسم راسته موسم اوبه موسم لمبه موسم اغه موسم دغه موسم د ورځې مازدیګر موسم ډیر الله زما د زړګي سر موسم د ورځې مازدیګر موسم زما د زړګي سر موسم جانان موسم دلبر موسم قربان شترینه هر موسم د مینې د یاری موسم ساده د ملنګۍ موسم د مست موسیقۍ موسم د شعر او شاعرۍ موسم د ورځې د ماخام موسم
د ورځې د ماخام موسم د هر شي کار تمام موسم د شور موسم آرام موسم یو لږ غوندې د پام موسم قربان شمه د شپې موسم د شپې وي د نشې موسم د سوال او د توبې موسم همدا وي د پردې موسم د شپې موسم بنګي موسم بې سوره شرابي موسم بس پاک قلندري موسم خالی موسم ولی موسم د شپې موسم د حال موسم د سر موسم د تال موسم د خیال موسم د پال موسم تک تور لکه بلال موسم د سا موسم د را موسم د گاما او د پا موسم د شرنگ شرنگ د گډا موسم ملنگ موسم پاچا موسم د شپې موسم د خوب موسم د قیس د لیوانتوب موسم ډیره ډیره د شپې موسم د خوب موسم د قیس د لیوانتوب.